تاسو وای کنه چې دلته په دوبی کې خو به سي په بدل په پاکستان کې لکه مزه نه درکې حقیقت ته خدای بنده په پاکستان کې چې کم ګاډي او کم خسي به سي خانانو ملکانانو سره کنه ځان ته چې سوې د وچ کونی نشه چی پکې هغه ګاډو باندې دلته ټیکسی کوي I am going to go to the house. مالدار ګوټه مالدار ګوټه خوند کې چې ځل ټی زیډ والی اورورا په ټی زیډ په هغه نشي تماشه کوي په دې کونه کې بچ غږی غزان ماته او دل د ورورا دغه پراری او مراری او تراری او چراری او دا بر نظر پټره به کې په ځوږی خدای باندې دې لاړی بو تور ته کې میرا من دی وخم اخو ارزان در شرمی کی په پراری باندې غره ولای چې شرمی کی په ښا په پراری کې ناسیم اورورا کا ٹی زیڈ او ایکس ایل ای او جی ایل ای دل دغلک دغه کی ٹیکسی کی بس تاسو کوست میرمن وغه مچ دا کسٹم تور گاڑی او غست دی رن رن کی گئے بیا اوره راشه دوبئی دا راشه جدا خانان گوٹی دا معلوم جی او چ کو نه نشه دا بکاس نه غنی دی مونگا دوکا کیلتا کسٹم تور ٹی زیڈ بوالی اورورا میرمن بتی چی کی گئے بیا اوره تما زره ٹی زیڈ دے دل تر راشه کا ٹی زیڈ تو وین نو او سپیشل لے پدمر پدی سم پدمر پدی سم گیٹ پر تم کو نو ای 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 نہ خانہ نے عزت پر تم معلوم ہے خدا بندہ اگر منگو